الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الشيطان جاسم على قلب ابن آدم فإذا غفل وسوس وإذا ذكر الله خنس أو كما قال درود شريف بشوق وايه اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. معزز علماء کرامو او دغه مجلس حاضرین مسلمانان ورونو دلته نن د ماشومان ختمونه دي او دا محنت او خواري محترم رور جناب حضرت مولانا سجاد احمد صاحب کړی ده او داغي د ماشومان د خوشاله په سلسله کې نن د اجتماع جوړه ده او زم پکې بلل شوی ما او ډیر ګران قدر محترم رور پیر طریقت ورهبر شریعت زمونږ د حضرت مفتی اقدس مفتی محمد فرید صاحب رحمت الله علیه خاص خلیفہ و منظور نظر حضرت مولانا ایاز احمد حقانی صاحب دامت برکاتهم په دعوت او د ډیر محترم او ګران قدر رور چې په مام ډیر ګران دی او یقینا زم په ډیر ګران یم محترم جناب حاجی عادل شاه صاحب د دې په دعوت باندې ما هم دلته حاضری کړې ده ما خام زه بیان چته نه کوم ستړی مې ما خام بیا زما معمولات هم دی چې زه بیان چته نه کوم خو بس دا میا صاحب محترم هم په ما ګران دی او عادل شاه صاحب هم را باندې ډېر ګران دی او دارون هم ډېر ردیم خواهش ولکه نوم مې دیر شو مرحلمین صاحب محترم ندیم د ډېر وخت نه خواهش او ستاسو دا جمع مې ولیده او دا دونه ګڼ تعداد باندې او دا دونه ښکلی اجتماع مې ولیده نو زړه مې نور هم خوشحاله شو هسې د شب قدر خلکو کې دین نسبتا ډېر دی او د شب قدر د دې علاقې خلک په دین مین دي علما پکې ډېر دي طالب علمان پکې ډېر دي مدرسې پکې ډېرې دي اجیان پکې ډېر دي تبلیغیان پکې ډېر دي صوفیان پکې ډېر دي الحمدلله نو ډېر زما شب قدر ډېر خوښ دی او کله په دې لاره ځم نو زه سر ښکته کوم زه خلکو ته یم وایي به چې یاره دا ملا کبرجن دی په موږ سلام نه اچوي حالانکه ډېر دوستان دي او ډېره زیاته مینه محبت لري
نو حقیقت دا دی چې شب قدر سره زم د زړه نه ډېره مینه ساتم د شب قدر خلکو سره. نو زه د دې قرآن شریف د ختمونو مسله ده او اخیری صورت مې درته ذکر که. نو د ختم د دې قرآن شریف هم د دې اخیری صورتونو دی. نو د دې اخیری صورت کې چې کم مقصد الله مونږ ته ذکر کوي او د مونږ نه د کم څیز غوښتنه کوي چې مونږ نه څه غواړي الله، نو درته ذکر کو. بس دوه ټکو کې سورت فاتحه کې څه غواړي مونږ ته څه وایي چې څه وکړي، او بیا اخیری صورت کې مونږ ته الله وایي چې څه وکړي. دا د قرآن د لومبي صورت او د اخیری او دوه ټکي درته وی. سورت فاتحه مونږ تاسو ټول په مانځه کې لولو الحمد شریف. دیتا سورت المسئله وی. هغه سورت ته دا چې الله پکې مونږ ته د سوال کولو چل ښیي چې سوال به څنګه کې. ماشوم ته استاذ چل ښیي، ماشوم ته پلار چل ښیي بچې چې سوال کې لاس اوچت کا قبلې ته، اتحیه شکل کې کېنا، لږ ورسره وجاړه چې سوال کې، دا ورته طریقه ښیي. دغه رنګې الله مونږ ته په دغه لومبۍ صورت کې صورت فاتحه کې طریقه ښیي. څه وایي؟ وی الله نه غواړي لاول د الله صفتونه وکړه. په صفت خلک خوشحالېږي که نه؟ الحمدلله رب العالمین د خدای صفت شو، ډېر لوی صفت دی چې الله د ټول مخلوقاتو رب دی، پالونکی دی، لویونکی دی، ترقي ورکوونکی دی. هغه ذات له چې څومره ښکلي صفتونه دي ټول هغه له ثابت دي. بیا وی بیا صفت کوي الرحمن چې ډېر زیات مهربانه دی، الرحیم او ډېر زیات رحم کوونکی دی. واقعي الله ډېر مهربان او رحم کوونکی دی. او بیا راځي مالک یوم الدین، د قیامت ورځ چې هلته به ټول بادشاهان سرنګوني، نه به مالدار او نه غریب، هر سړی به په فریاد کې وي دا هغه ورځې مالک دی. دا اول صفت شو. بیا ورپسې څه وایي؟ بیا وایي ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایاک نعبد و ایاک نستعین، خدای خاص ته عبادت کوم د بل چا نه کوم. او بیا وایي خاص تا نه مدد غواړم، ګورې بل چا نه غواړم، بل چا نه غواړم مدد، الله تا نه غواړم. که بچی دی ستا نه بغیر بل څوک نشي ورکولی، که مال دی ستا نه بغیر بل څوک نشي ورکولی، که د وجود طاقت دی ستا نه بغیر بل څوک نشي ورکولی، که ژوند دی او که عزت دی الله د دې ته مالک یې ته به راکې. اسباب به زه استعمالوم خو اسبابو کې به طاقت تا چې ډوډۍ به خورم، خو د ډوډۍ نه چې وجود ته کم طاقت رسیږي هغه زما لاس کې نه دی، الله ستا لاس کې دی. واده به کوم خو د واده نه پس بچې زما لاس کې نه دی، هغه ستا په لاس کې دی. بیا ورپسې څه وایي؟ اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. الله د پیغمبرانو، د شهیدانو، د نیکانو لار چې دا لاره د یهودیانو عیسایانو لاره نه ده، الله هغه ده نه غواړه. ګوره څومره ښه طریقې سره موږ د الله نه سوال وکړو. یو سړی شي د یو خان بابا نه سوال کوي، لاول وله صفت وکړي خان بابا ته ډېر ښه سړی، ستاسو پلار او ستاسو قوم ډېر زیات سخیانو او ډېرې خلکو سره یې ښېګړې کړې، لاول یې صفت وکړي. نو موږ د الله مخکې صفت وکړو الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. نو بیا ورته خان بابا ګورې حکم کوه په ما سره واچوه، هر وخت به د تابعدار یم. دلته کې موږ هم وایو ایاک نعبد و ایاک نستعین، الله ګورې موږ مدد او عبادت ستا کوو د بل چا نه کوو. نو چې دا صفت مو کې وي تابعدار یم، یو دی خان بابا یو 10 روپۍ ورانه کړي، نو خان بابا بیا انکار نشي کولی. ولې؟ هلته یې وله مخکې صفتونه وکړله او بیا وي تابعدار یم، د شپې مواس کوه. نو خان بابا بیا غریب څه ویلی شي؟ نو کړۍ ښي که به دې جیب نه 10 روپۍ راوباسي. نو موږ هم وایو الله ته رحمان رحیم مالک یوم الدین صفتونه وکړل، بیا وي تابعدار یو ګوره الله ایاک نعبد و ایاک نستعین، خاص تا نه مدد غواړو، ته عبادت کوو تابعدار. نو بیا ورته څه وایو؟ اهدنا الصراط المستقیم، یو 10 روپۍ خوره. الله د 10 روپو سوال نه دی، اهدنا الصراط المستقیم لار راته برابر که، الله نیغه لار راته وښایه، د انبیا او پیغمبرانو دغه راته برابر. نو الله څه وایي؟ سوال قبول.
تا سوال وکړو ما قبول کو ما دله داسې شی در کومه چې هغې نه بهترین شی بل نشته هغه څه شی دی ذلک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین ته هدایت د صراط مستقیم غواړې دا قرآن هدایت دی او دا به تا نه هغه جوړی چې ته د چا لار غواړې ما وی د پیغمبرانو لار ما وی خدای د نیکانو لار ما وی د شهداو لار هغه راته الله وښیي الله وی دا قرآن د متقینو لار د دغه متقیان متقي به دنه جوړی موږ سوال وکړه الله قرآن راکړه اوس به یو کاري قرآن به ته ټینګې قرآن به ټینګې په قرآن به عمل کې د قرآن به تلاوت کې یو څو حقونه لري د قرآن شریف یو حق دا دی چې د قرآن تلاوت به کې ټیک شو خبره دویم حق دا دی چې قرآن به یادې حفظ به وکې بچی ته یاد کا دریم حق دا دی چې تفسیر او ترجمه وکا څلورم حق دا دی چې د قرآن علم وکا پنځم حق دا دی چې د قرآن د نظام دپاره محنت وکړه چې په وطن کې د قرآن نظام راشي اوس دا ټول محنت به زه کوم خو دې کې یو شی میاس کې پروت دی هغه مې نه پرېږدي چې هغې ته شیطان وایي دا لوی غم د شیطان او لوی دشمن دی دا رکاوټ دی دې ما نه پرېږدي زه چې مانځه له پاسم دی وي مړه پاسه کښېنه که نه اوبه کښېره هلکه سهار چې مانځه له پاسې که نه او څوک د پاسې مانځه له پاسه نو شیطان ورته څه وایي مړه دا خو علیک لیل طویل فرق حدیث کې راځي اوږده شپه ده اوږده شی دا وخت ډېر دی ښځه وله بیا راشي نو بیا وړقئ ای سړیه بانګې وی پاسه که نه ښه پاسم بیا راشي وی ړقئ پاسه که نه ناوخته شو نور راخیږي ها داسې ویلې وکړي داسې مخ واړئ ها او ورته وي مانځه له پاسې که نه پابس وکه نه دا شیطان نه پرېږدي پابس وکه نه یعنې زه تاسو ته یو بنیادي ویم دومره شیطان رزیل دی او دومره خطرناک دی چې ما له یو ځل یو سړی راغی یو هلک راغی ورسره ښځه وه په پرده کې زه زنانو سره نه میلاوېږم زنانه چې هر څوک هم راشي زما دا عادت ته چې ښځو سره نه میلاوېږم کور د انیس احمد والدې ته سوال جواب وکړي هغې ما ته ووایي چې ډېره مجبوري برقې چولې وي خاوند ورسره یې زه له مسلې تپوس وکړي نو بیا له خبره کې نه میلاوېږي نو ما ته هغه زنانه مو وه خاوند دی مو مور پلار ګڼ کسانو وی دی هلک دې ښځې له 3 طلاقه ورکړي دې سره څه وکړو مې دې سره څوک هېڅ هم نه کېږي او هغه هلک ته چې مو کتل نو هغه هلک مونږ هم داسې ګډوډ یو خو هغه زما نه زیات بدرنګ و غاښونه یې هم بار روتي و داسې بل شان مخې و مړه به تا ته به وایي چې هسې د خټې مټې تپلي دي بس داسې یو بېکاره شی و د پښتنو خبره خدای پېژندلې ښځې ته مې دا مې هلکه ولې طلاق ورکاو غلی شو ښځه وایي مولوي صاحب پسې را کړی دی دا تپوس دې وکړه مې ته ووایه بچې پسې طلاق در کړی دی وي سر مانځه له مې پاسه و مې مانځه له پاسه او مونځ وکړه وی پانه سید بیا رالم یا د خدای نیک بختن ور راخیږي پاسه مونځ وکړه وی تار وخت ما ته لمانځه وی په 3 طلاقه مې طلاقه کړې نو ما ته وی دې سره به څه کوو نو ما وی اوس پر خلک وایي چې ملا لیونی شوی دی کنې زړه مې غواړي چې دې سره ده وکړو چې دا خښته اوچته کړم او په دا مازدیګر دې ووایم چې خدای دې دې بېخ وباسه دې داړو ته دې وګوره دې شکل ته دې وګوره کمبخته څوک یو ځای ډوډۍ به درسره ونه خوري دا ښه مور پلار و چې تا له دا ښایسته لور در کړې ده تا له جینۍ لور در کړې ده او تا ولې طلاق ورکړ دا شیطان چالونه جوړوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی په دې دریاب د پاسه سره شیطان تخ پروت دی او دا بچی لیږي دی خلکو پسې او بیا چې دا بچی راشي کارګزاري ته ورئ څه دې وکړل نو ګرځي په مولیانو پسې هم ګرځي په پیرانو پسې هم ګرځي په دکاندارانو پسې هم ګرځي په زمیندارو پسې هم ګرځي دا ځان دا لډري هر چا پسې ګرځي چاته وایي شابه دې مساله کې ګډه وکړه کوي پکې خلک که نه کوي نه نه دلته جوړ نه کوي نه خم پکې شته او خراب هم پکې شته او چیلکا د چایو پتی دا خو ډېرې سوچه میلاویږي وی ور واچوه پکې او غوړو کې خو خدای چې څه ګندونه اچوي پته نشته چې څه بلاګانې پکې چې ټول خلک یې ناجوړه کړل هر شي کې ګډون ټماټر چایلی
نو چې ته ورته پیسې ورکړې او په خپله غونډۍ نو هغه سره پوره په باسي ته دوه چې هغه لس اچوي او چې اعتماد پې وکړې چې کاکاجي ټماټر په څو دي په 100 روپۍ کیلو یاره په دې 100 راکه خو خشته راکه تابعدار نو ته ګوره هغه خشته ورته بیا د پاسه یې پې غټې ښودي او لاندې پکې څه رینډۍ او سخا می غونډ درته هغه د سخاو هغه بوتاوه درته در په غاړه کي نو پېښور کې مې نیمبوان اخیستل ښه لوی شیخ الاسلام و غټه ږیره وه اوږده زما د ږیرې مرته 3 جوړې دی او سترګو کې زما په خیال چې یو بوسخکې رانجه په یو کې او بلې په بل کې اچولې او بډې مو والې وې او ناستو نیمبوانې خرڅول ښه خشته نیمبوان مې کاکاجي دا نیمبوان په څو دي وروره وایي دا په دې دي ما یې لکه ستا د خوښې نرخماله به دا غټ غټ دا زیړ راغونډی وی بلکل چې تلې اړمه کړه پوټینۍ غوندې تله او لاندې ټولې سوبېرې وړې رینډۍ او شنه مې کاکاجي په دې څه کومه دا څه کوې وایي زه پیسو وکړمه نو مې به دا خلک وایي چې ملا لیونی دی ګنې ماله جواب راته خو مې جواب ښه نه دی ګنې زه ورته وایم چې دا د مور له 100 په بې خورې زه پیسو وکړمه تا ته خو ما وایي چې ماله دا غټ راکړه هلکه داسې ده که نه ده بره یې وله سر جوړ کړي که نه وایه که نه یارېږې ما بره سر یې خشته جوړ کړي لاندې ګن دا شیطان ورته وایي چې داسې وکړه دا د شیطان وسوسه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منوره کې روان دی بازار کې غنم چې خرڅول چې لاس یې پکې ومنډه لاندې لامدو وی ما هذا داسې دي بره وچ او لاندې لامده وی اصابته السما باران پې شوی دی عجیبه ده باران د بره پاسه کېږي که لاندې کېږي باران خو د بره کېږي بیا چې چا کم سیزونه باران والي ابه دې اوچت کړي چې خلکو ته دې ښولی وي من غشنا فلیس منا چا چې زما امت سره ټګي وکړه دا زما طریقې والا نه دی ټګي خلک کوي که نه کوي څومره دوکې کوي دا خلک په چایو کې پیو کې اوبه مړه سوچه پی خو زما په خیال چې نن یو دا دی که خپله میخه دې پیدا کړه یا خپله اودې لچې سوچه به پیدا کې ګنې ټول د اوبو سری دریاب مارکه د سری دریاب مارکه وی نو ما یو ځل ما به پی وړله سار چې لمونځ وکړو زوړ جومات کې ما امامتي وه یو بوډۍ نه مې پی وړل ما ته یې کورې ورته ووایه چې یاره پیو کې اوبه ډېرې شوي دي لږ ورته ووایم که اچوي خو اچوي خو لږې به یې کمې کړي نو ما ورته ویل ترورې دا پی ډېر نري شوي دي او کور یې شکایت وکړو دا پی ورته ټینګ کړه د اوبه پکې تا پکې ډېرې کړي دي ولې اوبه پلیتې دي څه نو مې زه خو پې اودس نه کوم زه خو یې غسل نه وړم چې پاک پلیت راته یاد اوبه خو ما کره شته ته خو پیلمه ماته به استاجي وي استاجي میخې په ګودر نه راځي اوبه نه څکي چې اوبه څکي نو خامخا هغه اوبه به چېرته ځي او زما دې په خدای قسم یې که ما پکې اوبه اچولي یاره ملامت یې کړم نو کور مې وی مې هغې نیکبخت یې خو راته قسم وخوړه چې ما پکې اوبه نه دي اچولي تاسو وایي اوبه دي پکې وایي دا ټیک وایي دا په پیو کې اوبه نه اچوي دا په اوبو کې پی اچوي بالټي کې لاول اوبه واچوي نو د پاسه به میخوله شي او وایي ګنې زما قسم ونه شو ظالمې قسم دې وشو پیو کې اوبه الا بیا هم ګزاره کوي چې پی اوبه مکس کې ګناه ده دوکه ده اوبه دې خرڅ کړې د پیو په قیمت خو بیا هم څه ناڅه پی خو پکې شته که نه اوس خو صاحبه پی مې نشته اوس خو د کیمیکلو نه پی جوړېږي خبرې مه کوئ اوس د څه نه پی جوړېږي هلکه ته کښېنه بی جان ته کښېنه دوی ته به زه ښکاره شم دقسې دا په ما مین دي که نه او زه هم پې مین یم الله هم خوشحاله که نو اوس د کیمیکلو نه پی جوړېږي هغه به بیا هم د میخې څه داغ ماغ به پکې و اوس هغه داغ ماغ پکې نشته دا ټوله ټګي ده د ما وروڼو خفه کېږي ما ګوره زه اصلاحي خبرې کوم پیسې ګټي په دې چل چې مسلمان پیسې وګټي د بل جیب وه دوکه وکړه حرام وګټه خو چې پیسې وګټې دا شیطانو ته په دې زړه کې وسوسې اچوي فروټو والا ته هم کوي بره غټ کېده لاندې خراب کېده سبزو والا ته هم کوي ګورې ټول یو شان نه دي شکر الحمدلله ډېر نیکان خلک هم شته چې هغوی فروټ خرڅوي ډېر نیکان سبزو والا هم شته او ډېر نیکان دکانداران هم شته الحمدلله خو دا بعضې چې موږ مولیانو کې هم شته موږ پسې هم شیطان لګېدلی دا نه چې ګنې یوازې د نورو پسې موږ مولیانو پسې هم لګېدلي ولې
په رمضان کې چې زمونږ مولیان صاحبان تراویح کوي راکټ مولا پکې شته که نه راکټ مولا ختم مې وکړه په یو شپه کې مې ختم وکړه ستا بابا به په یو شپه کې وکړي ته چې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه که امام شافعي ته په شپه کې څنګه ختم کې کولی شي زمونږ قاریان دا نه چې نشي کولی شکر د ښکلې قاریان خشته مزېدار خو چې شپه اوږده یې ورته کښېني بالکل اوږده شپه کې بیا کېږي نو دې به څه کوي تراوو کې الحمدلله رب العالمین ډولکي ډنګوي قرآن پورې ټوقې کوي مونځ پورې ټوقې کوي که نه کوي نو بیا وایي الله اکبر سمع الله لمن حمده الله خوارشي مونځ کې الله ته ودرېږي معراج المؤمن دی ظالمه مناجات الله سره رازداري د سپېره ته څه کې ټوقې کې مونځ پورې قسم په خدای رسول الله مبارک فرمایي چې دا مونځ الله ته خیږي فرشتو ته الله وایي دا مې نه دی پکار ټوقې را پورې وکړې په دې مخې وله واپس ورولې